السلام علیکم. که ستاسو موبایل کې ستاسو سره پرسنل تصویرانی یا ویډیوز یا کنټیکټس یا نور په کلندر کې تاسو څه پروګرام یا هغه نوٹ کړئ په روان تاریخونو کې یا داسې بل یو ایونټ یا هغه تاسو په کلندر کې سیو کړئ یا د هغې نه علاوه تاسو څه میسیجز یا نور داسې څه چې هر څه هغه تاسو پرس که خپل موبایل کې سیکور کول غواړئ نو دا په تاسو په څه طریقه باندې کوئ. دا تاسو خو په اسانه باندې کولی شئ، بل ایپ ته ضرورت نشته، تاسو په خپل موبایل کې په خپله باندې کولی شئ. او خاص کر د سمسنګ والا یوزرز لپاره دا تاسو په دې موبایل کې په خپله کولی شئ خپل موبایل سیکور کولی شئ. تاسو سره څه ډیټا او هغه تاسو مطلب وایي چې یاره دا بل څوک زما سره ونه ګوري نو هغه تاسو د ځان سره په یو سیکور فولډر کې اچولی شئ. نو دا به تاسو په څه طریقه باندې کوئ راځئ موږ سره وګورئ په دې ویډیو کې. تاسو به په خپل موبایل به راواخلئ او دې کې به تاسو ورشئ ګیلري ته. ٹھیک شو. په دې کې د ګوټ کې دا درې ډاټس دي، دې باندې به کلیک کړئ او سیټینګ باندې به کلیک کړئ. په سیټینګ کې به ښکته راشئ او اباوټ ګیلري دغه باندې به کلیک کړئ. دا به لږ سرچینګ وکړي او بیا دا نری لیکل شانتي چې په دې باندې به تقریبا 7 8 9 10 پیرې زر زر کلیک ووایي. ٹھیک شو. دا لاندې ته دغه ګیلري لیبل چې کوم دی نو هغه انیبل شو. دغه به تاسو انیبل کړئ، بیا به واپس لاړ شئ او یو پکچر به سلیکټ کړئ دې ځای نه. ٹھیک شو. دلته دا درې ډاټس باندې به کلیک کړئ او دا مو ټو سیکیور فولډر په دې باندې به کلیک کړئ. بیا به کنټینیو کړئ. دا به ښه کاپي ټایم دلته سرچینګ کوي، مطلب دا به ښه کاپي ټایم دې ځای کې ستاسو نه اخلي. دې ته به تاسو لږ صبر کوئ. دا به ډن کوي. دلته کې ستاسو نه پیټرن یا پاسورډ یا پن یا مطلب کوم موبایل کې ستاسو سیکیورټي د هغه به نه غواړي، مطلب تاسو خپل یو پن یا پاسورډ یا پیټرن ورکړئ. ٹھیک شو. اوس زه د خپل موبایل یو پن ورکوم. پن تاسو ته شو کوي نه، دا خو ریکارډینګ به سټارټ دی ځکه نو ما پن ورکو. بیا واپس رالم. دلته کې ګوره اوس زموږ سره په دې ځای کې به دې خوا به راشي، دا د ور سیکیور فولډر زموږ سره راغی. ٹھیک شو. د دې نه به دا آن کوي. دا دې آن کو. واپس په ګیلري ته لاړ شئ او ګیلري کې چې اوس کوم تاسو چې تصویران دي خپل پرسنل یا مطلب هغه تاسو پټول غواړئ نو هغه به سلیکټ کړئ او دلته مو ټو سیکیور فولډر دغه به تاسو کلیک کړئ. دلته به ستاسو نه بیا هغه کوم پاسورډ چې وختي تاسو ورکو یا پن هغه به ستاسو نه وغواړي، هغه کوډ به ورکوئ. اوس ګورئ دا یو څو تصویران ما سلیکټ کړه نو دا به دې ځای نه ختم شي. دا دی ویل لیکل 3 ایټمز مو ټو سیکیور فولډر د دې ځای نه هغه ختم شول. دا اوس چېرته لاړه؟ دا هغه سیکیور فولډر ته لاړه. سیکیور فولډر چې کوم دی هغه کوم ځای کې دی دا وګورئ. خپل موبایل کې آخر سر ته به راشئ د ایپس دا دی وګورئ زموږ سره سیکیور فولډر دی. په سیکیور فولډر کې ګوره دا کنټیکټ شو، کیمرا شوه، موبایل فایل شو، ګیلري، کلندر، نوټس وغیره چې څه تاسو ځان سره سیو کول غواړئ هغه به دې ځای ته راځي. اوس ما چې کوم پکچرز دي هغه ما په ګیلري نه سیو کړه نو ګیلري چې زه کولاو کوم نو ګوره هغه درې تصویران چې کوم دي نو ما سره دي راغلي دي. ٹھیک شو. مثال په تور دا تاسو د دې ځای نه واپس ختمول غواړئ نو دا چې کوم واپس ختمول غواړئ به سلیکټ کړئ او مو آوټ اف سیکیور فولډر دغه به کلیک کړئ نو د دې ځای نه به دا ستاسو واپس ختم شي. نو په دغه طریقه باندې موبایل کې ډېرې طریقې داسې دي چې هغه تاسو ته ډېره فایده درکوي، تاسو ته ډېره مطلب ښه پیدا ترې اخیستی شئ، خو ډېرو خلکو ته د دې پته نه وي. نو دا شان د نور ویډیوز لپاره موږ ځان سره خامخا